السلام عليكم. وعليكم السلام. كيف؟ هذا كنا 24 ساعة بدي كور كي أوري أوري وكنا بحطون شكر لجاي. أو نما ده خبر كل شيء ده تروس ردي خبره كا. أعني أصلاً ده بحسنا كول غالي. أعني وين جت وادا كاري فونا دي. ولي. ده خبر ده. ده سنة. شيء وادا كاري ما. نا. أجي نا وادا كاري ما. دا تبوسو ده نكاي كنا. أجي با خبره كي كمان وادا كاري وين نما بس تا تروس وادا كول. بس تيجي ده. نما ترو وادا تا غاري كي خو. يو نظر نه وینم په ایمان چې ډیر مې خوښ شو هغه وای زه دا وعده نه وړاندې چاته ځان نه خیمه اسې بده خبره ده بس ټیک ده زه به د هغې دیدن دپاره انتظار کوم زه درنه لاړم د خدای په امان مكمل مردي سبب بلادك ودير ولا سمبيري خدي دي غرق سو وقت دبا دبا كوم ندي مور ودي وخدي خبر جتا چرتا ورخشي نا ولي دما مور خو ماما كرما بوتلي وكنا نوتا دا تالا نويني سو تالا تستر گوين دي مدغومي كار بيخي پريخي دي خدا خبر پريدا دارو ترى چه مور دي خبر کر مور مې خبر کړه ډېر زیاته خوشاله شو وګوره بچو دا هر څو ګوره ما ستاسو لپاره غوښتل خو ځکه زما ګلشن اوس هم خوښه ده هغه به څه وي زم دا ما ته چې دا کومه زړه کیدله واده شوې ده کنه دا ټول قصور هم دغه ګلشن دی که دې زما لپاره دې خپل تر اوسه جګړه کړې وي کنه او دا هم د هغې په ځای دا په ډوله کې ناسته وي او ما سره راغلې وي هېڅ به نه وي ویم زما خو نه شوه کنه خو په والا کې نه د بل چا هم شي ګوره اوس چې څه وکړه نه خوشو کنه زه وشو بالکل اوس وړاندې سوچ کوه وړاندې سوچ کوه ولی به کله وړو د اتوار په ورځ اتوار په ورځ دخل خو یاره یو خبره ده کنه نو تاته خو پته ده کنه دا چې چل دی کنه زه چې ډولۍ وړمه کنه زه خپل کور ته خو یې نه شم وړلی کنه هلته خو به ورته تو په لاس واچوي او چې تو ورته لاس واچوي ټول ماله به خبرې او ټوله دنیا به خبرې وي مه به یې په کور کې غوبل وي نو زه ویم چې ستا ډولۍ روړو کنه ستا ډولۍ سره به زه خپله ډولۍ هم ستا کور ته روړم څنګه دې خوښه ده بس ما ته منظور ده آفرین خدای دې عزت وکړم ما یاره او زه کور ته لږ ورځم ټیک شو کنه ورته ورته راستي لیونې دې مونږ هم ځان سره لیونې کړو یاره خو ہمارا تو بہ ہے کنا اے مولا جٹ کلو وحل نہیں کرتا ہے مڑو جیسی مڑ اسے تانا تپوس کرتا ہے کنا کہ زما دوی مخزا شاہین کدھر ہے تو چلی گئی ہے ہا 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 تلل کی تھا یہ شکر ہے خدا تخلاص کرتا ہے کنا تب پا خودے دبار کے پا خودے بانی دبار کے چی زما دنیا پزے ہو سی سما بطخہ ہو سی بطخہ او بیم دیر زیادہ میں بدے ہو سی بیم دمر میں بدے ہو سی چی بیان نہ کر سی او تو خود دیر خوبصورت ہے ہو سی بیم دیر میں بڑے چی پانسی دیکھم او ری کم آو آو دا دا کو کنه دا زما یو دوست دی زما دوست دا مور مروا دا جنازې دې ته لوم ما کله دې شوی دا مې ماما کله درو په دې دي زه ستاسو د دوړو په سر قسم خورم کوم مولا مې د خلاص یا ما مولا ته خلاص کو د مور ولا کدا چې خو ته وو پته نشته ولې دا شو بلک ونو بس لا شو دې اوه تو سد گیا نا کہ تو جنازے تک کیا آیا دروغ خبر کرتا ہے تو خود ہماری رکھ خزا ہے جنتی ہے پیما جی جنتی ہے اس لگ اوگی ہونڈ آئی کنا نکر ہوتا ہے کہ خورا کا لگ دغا کرتا ہے کنا نکر ہوتا کرتا ہے دعا کر سی دعا کر سی خزا ہے اور تو اے بتک سی تو چے پخول کرتا ہے کنا یو گوٹ سکل کرتا ہے
نه نیسته گرد ورشو چه برای دقیقی نوده یو پنه چه برشو اشویری اصلا دماغ واردیم شده صبح خود بکی خدا اخر ولی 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 گورا مادر تویی کنه چیزه تا سرا واده نشم کوله نشم کوله ما سرا پیسی نیشتا بیم پیسی بدل لسه در کمزو زده پردو خزو پا پیسو واده نکوم نکوم بیم دا طول سری ذات بی وفایی بی وفا روش زما دا مخینا چه بیا می مخی لرانش اس لیول برابر شد سلام علیکم ستاسو خدای بی خوب اصا وقت خو وقت امزان رسول پکار دی کاغه دواړه خزم خبر شوینو ار صبر ال تباہ و برباد نو زه چیزو کنه ز خبر اورین چا یار هغه گلشن راغلی و خفر نه لاله یار ما ورته عزت سره واده نو فریم ډیر خدیو ک داغه نه خدا دا ډیره خسته ده مړه چې زمانه چې تیس بلچ تاسو یې مچ زان رسول پکار دی نو وخت دی زان نڅو نو زه چیزو کنه منصور سر سیب تا دا اشویریا قبوله را اشویریا زبا خیال جوجا دا جوڑا اصلی اشویریا دا زکا خیرا تا نو آگستو وارتا وای قبوله را قبوله دا جی اجالا کاستا سنن دے جی جوجا جوجا نسواری دا دا پنسوار کم جی ملاوٹ کرے دا جی دا چینے پچے پکے گڑی کری یارا کار تا تا سکے یارا پنکا کے دا پیشی سا ضرورت ہے جس پاسپورٹ جوڑو منو بس بس لیت خوب جاؤتا خیمہ کرنے یارا جو جان سواری اس تا نرگس قبول ہے قبول ہے دا جی مبارک شاہ دعا بکول شویریا جی ویم جو سمر خوش قسمت ہے مجھتا سر بوا دو زکر خود نا تا مخ نا خود لو کنا زما خیال لی دا شارو خان نا تنگوی زکر دل ترا لیا یالنا سمر خوش قسمت ہے ویم شکل بچه ما پا فیلمونو که کتو اگر نم زمان ناوی ده ناوی داره تو بایی جی چه و ما غسی هندو یو که مسلمان شوی مسلمان شوی دا دی دیر خکارو کن او کنه ما لسه نچه تا هندو یو چه اول دی مسلمان کن خوبی وقت ده کتو نوران چه دستا تاریخو نکنو سبابا کنینا کپورو کرشما کپور پی ورنه در که پی ورنه و تا داغی نکمانی عثمان دا کلی مخو خیا زما د نظر سره زما د نظر سره دا او زه ستاسو خیال چې زما به شورا یې سره ودوش خو دا من به چیرې بولن شي دا نامه خو ما زګه استعمال کوم چې زما تا سره ودو شوی تو کې بازه فردی زه تاسو نه تنگ شومه تنگ